راځم زه جواب درله راوړم زه زم زه راځم زه جواب درله راوړم زه لال نشې کښېنه کتاب درله راوړم زه زم زه راځم زه جواب درله راوړم زه لال نشې کښېنه کتاب درله راوړم زه ته څه وایې چې رایې وړه په زلفو کې یږدم زه ته څه وایې چې رایې وړه په زلفو کې یږدم زه ښه ټیک شوه ځه صحیح شوه ځه ګلاب درله راوړم زه مننه استاد محترم حسین احمد صادق صاحب د اګریکلچر یونیورسټي سټوډنټس وایم خوښه نه ده ما دې خپل وار ته پرېږدئ په خپله صحیح ده مهرباني په سټیج ناستو ډېرو زیاتو عزتمندو مشرانو کشرانو او سټوډنټانو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو زړه مې غوښته چې خبرې شریکم خو نیازت خان دومره ښکلې خبرې وکړې هماغه خبرې تاسو ته ډالۍ کوم د هغه لفظونه یو خبره بله رایادېږي یو ځل په شرینګل یونیورسټي کې موږ مشاعره کوله زما ډېر نږدې ملګری دی ډېر ښه شاعر دی نوم یې نه اخلم دا خبره لږه مناسب نه ده هغه په شان کې شاته مې ناست دی محمد ګل منصور یې نوم دی داسې مې کله سیټ ته راوغوښته نو منصور صاحب راغی وی چې زه یو نظم وایم یو به قطعه وایم یو به او 12 بجې شپه هم پخه وه یو په ترنم کې یو هلک یې شاته نه اواز وکړل ماما بیا ورته د سهار بانګ ووایه نو زه یو څو غزلې ویم بیا به نظم ویم بیا به ګورو نو ټیک ده ځکه چې لرې نه م راغلی یم نو حق هم لرم وی چې ویمې ما له مقرره کې یو دوه پته څه غزلې ویم بیا به ستاسو فرمایش وم ټیک دی که نه وایي چې اجازت نیسم وایي چې په خیال کې دی د ښکلي جنت هوره ده او هوره ده په خیال کې دی د ښکلي جنت هوره ده او هوره ده بس لاس د ژوند د ووینځه دا توره ده او هوره ده مننه په خیال کې دی د ښکلي جنت هوره ده او هوره ده بس لاس د ژوند د ووینځه دا توره ده او هوره ده او دنیا کې ترې پرهیز یم مسلمان یم خو جنت کې مې دنیا کې ترې پرهیز یم مسلمان یم خو جنت کې مې شراب دی او غلمان دی او کجوره ده او هوره ده مننه دنیا کې ترې پرهیز یم مسلمان یم خو جنت کې مې شراب دی او غلمان دی او کجوره ده او هوره ده او تا خانه قبول کړې وه دی خواری قبول کړی تا خانه قبول کړی و دی خواری قبول کړی اوس ټول عمر غلامه د مجبوره ده او هوره ده مننه ما نه غوښتل چې یاد شي زه نه غواړم چې یاد شي ما نه غوښتل چې یاد شي زه نه غواړم چې یاد شي بدبخته ده کمبخته ده مزدوره ده او هوره ده مننه او چا وپوښتل چې څنګه ده په دوو ټکو کې ووایا چا وپوښتل چې څنګه ده په دوو ټکو کې ووایا ما زر ورته ووی چې مغروره ده او هوره ده مننه چا وپوښتل چې څنګه ده په دوو ټکو کې ووایا ما زر ورته ووی چې مغروره ده او هوره ده او دانشه خدای دې خیر کې د ایمان رڼا مې تته شوه دانشه خدای دې خیر کې د ایمان رڼا مې تته شوه جامونه دي ماښام دی وریځ ګوره ده او هوره ده دا بل غزل یو څو شعرې دي چې روان یم نور نه وي به درته ویم روان یم راپسې څه اوازونه دي خوی دی روان یم راپسې څه اوازونه دي خوی دی دروغ دي بې بنیاده الزامونه دي خوی دی ښه ټیک شوه ځه صحیح شو په دیوال یې درته وایم ښه ټیک شوه ځه صحیح شو په دیوال یې درته وایم چا وی چې په دیوال پورې غوږونه دي خوی دی مننه او راځه خواته مې کښېنه چې دا زه درته نن تش کم راځه خواته مې کښېنه چې دا زه درته نن تش کم منمه چې د دواړو څه کارونه دي خوی دی او مرجانې در نظار شم ستا منمه مونځ لزمه مرجانی در نظار شمستا منم مون لزما ماخام دی په پیالو کې شرابونه دي خوی دی یو غزل تاسو ډالۍ کوم دغې نه پس برته نظم ویم چې منمه مجبوری د چرته یار خو بساتو
منما مجبوری د چرته یار خو بساتو خو دومره هم غورځېږو نه معیار خو بساتو منما مجبوری د چرته یار خو بساتو خو دومره هم غورځېږو نه معیار خو بساتو چا ویل په دې لار تللی ده ویل یې چې راځم نیازر خان چا ویل په دې لار تللی ده ویل یې چې راځم راځي که نه راځي اوس دغه لار خو بساتو چا ویل په دې لار تللی ده ویل یې چې راځم راځي که نه راځي اوس دغه لار خو بساتو اوس ژوند نه چې نغمه ده د ساګانو په مثال اوس ژوند نه چې نغمه ده د ساګانو په مثال وایې نو بیا څه وکړو ستار خو بساتو او دا شعر تاسو ټول ته ډالئ چې وزګار کې ناستې نشو خامخا ځان له کار ګورو وزګار کې ناستې نشو خامخا ځان له کار ګورو که هیڅ نه وي د بل په کار کې کار خو بساتو مننه دانشا زهر بعضی خلکو لدارو دانشا زهر بعضی خلکو لدارو لستونی چې ساتونو پکې مار خو بساتو یو دو شیرونه نور بهم چې د ژوندانه ټپې اکثر کوي دا ښه نه کوي د ژوندانه ټپې اکثر کوي دا ښه نه کوي او زما په زړه باندې اثر کوي دا ښه نه کوي او خدای دا یو میندو د مینې عمر مینه کوي خدای دا یو میندو د مینې عمر مینه کوي خلک د خدای په نامه شر کوي دا ښه نه کوي خدای مننه خدای دا یو میندو د مینې عمر مینه کوي او خلک د خدای په نامه شر کوي دا ښه نه کوي دا چې د ساز ځنې منکر دي دا پرې نه دی پوهه دا چې د ساز ځنې منکر دي دا پرې نه دی پوهه او دا چې غندنه د هنر کوي دا ښه نه کوي او دا زړه مې ښه دی خدایه عادت یې ډېر ښه نه دی دا زړه مې ښه دی خدایه عادت یې ډېر ښه نه دی چې دا په هر ښکلي باور کوي دا ښه نه کوي مننه دا زړه مې ښه دی خدایه عادت یې ډېر ښه نه دی چې دا په هر ښکلي باور دا ښه نه کوي او دا چې جومات ورانوي دا خو نو بیخي کفر دی دا چې جومات رانوي دا خو نو بیخي کفر دی خو دا توهین چې د مندر کوي دا ښه نه کوي مننه او د تندې مړ شوم یو دوه ګوټه ترې نه راکوي تندې مړ شوم یو دوه ګوټه ترې نه راکوي او ځان له ګوټونه د کوثر کوي دا ښه نه کوي او زه مېړنی نه یم نور مې جنګ ته مه هڅوه زه مېړنی نه یم نور مې جنګ ته مه هڅوه دا شاباسې دې را لښکر کوي دا ښه نه کوي مننه ډېره مننه زه مېړنی نه یم نور مې جنګ ته مه هڅوه او دا شاباسې دې را لښکر کوي دا ښه نه کوي او دا زما خلک دی مین یم پې ویاړم پې دا زما خلک دی مین یم پې ویاړم پې او دا چې په ما پسې لښکر کوي دا ښه نه کوي اخري شعر دی چې ښه ورته پته ده قبلیږي ټک په ټک قبلیږي ښه ورته پته ده قبلیږي ټک په ټک قبلیږي او راته خیري هر مازدیګر کوي دا ښه نه کوي نظم به ویمه یو نظم به ویمه ټیک ده زبا وای ورای ٹھیک ده کنه دې نظم نه مخکې تاسو یو خبره کوم دا زه پاره ځای کې کومه یو ځل په سکول کې ناستم زما پرایویټ سکولونه هم دي پای کې یو کس راغی ما ته ویل بغزاده استاد نو ډېر عجیبه غوندې خبره کوي ما زم کنه که هغه تی ما یو غزیم وی ما ورېدل چې ښایسته ښایسته شینې وې یاره دومره خوشحال شوم ما زما د شاعرۍ شهرت خو ډېر لرې لاړو او سټارټ ونجي 2003 خبره ده نو ما زیارت ګل ته ویل پین ته مایدله چې په حق یو تر ماس مې چې په حق یاره زه ته یو کپ چای مې وتاړو یو غزل مې ورته وای بل کپ چای مې ورته واړو بل غزل مې ورته بهرحال څلور پنځه کپ هغه چې اوس کلی ما ته پنځه غزلې ویلې ما ته ویل استاد جی زه پتا پیګم چې ته ما ته قاری خل ما ته پکې د وا غزل نه معلوم نو زما یقین دی چې تاسو ته پکې د وا غزل معلوم بهرحال چې زبا نه لیونه کېږم زبا نه لیونه کېږم چار چاپېره لیوني دي او زما ورپکې ژوند دی دومره ډېره ځانځاني ده چې د وخت دا لیوني هم د خپل ذات په حد کې اوسي د خپل ځان تر حده پایي په دې دومره لوی جهان کې یک تنها چې زه اوسېږم زه به نه لیونه کېږم
زبا نلیونه کېږم چې ښه ټیک ټاک مسلمان یم او په یو دوه کې حیران یم دومره ډېرې تفریقې دي د مولیانو دا فرقې دي هر ملا پکې دا وایي چې زما دا فرقه ټیک ده زه په کم پسې روان شم چې په یو دوه نه پوهېږم زه به نلیونه کېږم مننه زبا ډېره مننه زبا نلیونه کېږم چې د ړوند فقیر کچکول ته داسې غلی غلی ناست یم لکه سپی چې وي چې چړو ته د قصاب په تېخانه کې زبا نلیونه کېږم چې د ړوند فقیر کچکول ته داسې غلی غلی ناست یم لکه سپی چې وي چې چړو ته د قصاب په تېخانه کې چې کچکول له روپۍ راشي د کچکول نه راخطا شي زه یې لاس کې کم راګیرې بیا یې زر جیب کې خوندي کم کله کله ګورم شاته خو اکثر ګورم الله ته بیا د خدای شکر ادا کم وایم ښه شوه نن خو وشوه د روزۍ واده پوره شوه خو د شپې چې کله سملم دغه غم را سره مل شي دا د ړوند فقیر نغلا وه هسې نه رانه لاس پرېږي بیا به خوله څنګه وازومه زه د ړوند فقیر کچکول ته زه دا سوچ کوم یریږم زه به نه لیونی کېږم مننه زه به نه لیونی کېږم چې د وخت دا څو غټان چې د غریب په وینو پای د غریب نه غوښې وخوري د غریب نه وینې وسکي بیا احرام د ځان نه تاو کي درشي ستا ښکلې کعبې ته ستا د خوږ نبي روضې ته هلته تاو شي او راتاو شي او پکاڼې شونډې کېږدي بیا شیطان پکاڼو ولي ته په دغه خاطر ماپ کي دوی بیا نورم معتبر شي دوی بیا نورم مټور شي دوی بیا نورم زورور شي په ما زور کوي زورېږم زه به نه لیونی کېږم مننه زه به نه لیونی کېږم چې د وخت دا څو غټان چې د غریب په وینو پای د غریب نه غوښې وخوري د غریب نه وینې وسکي بیا احرام د ځان نه تاو کي درشي ستا ښکلې کعبې ته ستا د خوږ نبي روضې ته هلته تاو شي او راتاو شي او پکاڼې شونډې کېږدي بیا شیطان پکاڼو ولي ته په دغه خاطر ماپ کي دوی بیا نورم معتبر شي دوی بیا نورم مټور شي دوی بیا نورم زورور شي په ما زور کوي زورېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چې د ژوند ستړي سفر کې د صحرا په غیږ کې پروت یم خوله مې وچه ده د لاړو نوم نشان ورپکې نشته دومره تږی یم یارانو چې دا خپله وینه هم څکم خو مرۍ د خولې نه لرې او په نور بدن کې وینه ما ته پته ده چې نشته زه به نه لیونی کېږم چې د ژوند ستړي سفر کې د صحرا په غیږ کې پروت یم خوله مې وچه ده د لاړو نوم نشان ورپکې نشته دومره تږی یم یارانو چې دا خپله وینه هم څکم خو مرۍ د خولې نه لرې او په نور بدن کې وینه ما ته پته ده چې نشته د خونخار مارغه په خوا کې منګوټی د اوبو پروت دی څاڅکې په مورګو په مزه مزه څڅېږي او زما تند زیاتېږي څاڅکې په مورګو په مزه مزه څڅېږي او زما تند زیاتېږي خو د سر په بدله دي چې ورځم نو مړ کېږم نه ورتلی شم نه صبرېږم زه به نه لیونی کېږم مننه زه به ډېره مننه زه به نه لیونی کېږم چې واړه ګلان قتلیږي په سکولونو مدرسو کې کتابونه پسې راوړي سره په وینو په بستو کې د بچو غوښې ټولومه د وړو غوښو ټولومه د یو لاس د بل خپوي د هغو غوښې ټولومه په پردي جنګ کې تباه شو د سړو غوښې ټولومه لویه خدایه زه چې داسې د پښتو غوښې ټولومه لویه خدایه زه چې داسې په پردي جنګ کې قتلیږم زه به نه لیونی کېږم مننه زه به نه لیونی کېږم ستا په لاس کې سور قلم دی او زما تاریخ پې لیکې دغه ټول تاریخ پر هر دی وینې مالګې زه په خپل پر هر کې پروت یم صرف دا زما ګناه ده چې پښتون یم غیرتي یم او بچی د ابدالي یم ننګیالی یم جنګیالی یم توریالی یم بریالی یم اوس زما دا صفتونه ټول په ما باندې بد لګي مننه اوس زما دا صفتونه ټول په ما باندې بد لګي دا د پلار نیکه نومونه ټول په ما باندې بد لګي زه په خپل صفت شرمېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم وروڼه کینې خویاندې ورکي د خپل جرم په سزا کې بیا ژوندی مړی روان کي د دشمن کره یې بیایي زه چې وینم بوږنېږم زه به نه لیونی کېږم مننه زه به نه لیونی کېږم وروڼه کینې خویاندې ورکي د خپل جرم په سزا کې بیا ژوندی مړی روان کي د دشمن کره یې بیایي زه چې وینم بوږنېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چې ته نه یې ابۍ نه وي ماما نه وي کاکا نه وي یاران نه وي خپلوان نه وي زه د چا په در کې کښېنم زه د چا در ته خپل ویم دا چې ورځ په ورځ ختمېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم چې د لاسو خپو نه ګیر یم په لاسو کې هتکړۍ دي او په خپو کې زولنۍ دي په اظهار مې پابندي ده په گفتار مې پابندي ده چې سوا یم کافر کېږم چې نه ویم خرابېږم دا چې ورځ په ورځ زیړېږم زه په ژوند پسې کړېږم زه به نه لیونی کېږم زه به نه لیونی کېږم د سقراط په لاره تک دی لپې زهر د هر چا لاسونه ډک دي ما په لاسو کې نیولي دواړه ستا لاسونه ډک دي تا په لاسو کې نیولي دا زما لاسونه ډک دي د انسان ته وینو ګرانه
د انسان په وینو ګرانه، د انسان لاسونه رنگ دي، د ارمان په وینو ګرانه، د انسان لاسونه رنگ دي، د حیوان په وینو ګرانه، د انسان لاسونه رنگ دي، او زما او ستا په وینو د اسمان لاسونه رنگ دي. هر اتل پسې جانانه ناروا پروپیګنډا ده، ګوره ما پسې روانه نن سبا پروپیګنډا ده. بعضی وایي دا کافر دی، بعضی وایي مسلمان دی، بعضی وایي دا ملحد دی، بعضی وایي خوږ انسان دی، د زړه سره دی یو جانان دی، بعضی وایي دا یې وکړو، بعضی وایي دا یې کړي، بعضی وایي دا دروغ دی، بعضی وایي دا رښتیا دي. بس خو ټول خلک لګیا دي. بیا به نور خلک پیدا شي، بیا به نور تورونه راوړي، بیا به تور خلک پیدا شي، بیا به تور تورونه راوړي، بیا به سپور خلک پیدا شي، بیا به سپور تورونه راوړي. نه بیا به نور خلک پیدا شي، بیا به نور تورونه راوړي، بیا به تور خلک پیدا شي، بیا به تور تورونه راوړي، بیا به سپور خلک پیدا شي، بیا به سپور تورونه راوړي. ما به داسې رنګ کې پیش کی چې بیخي به زما نه وي، بی ګناه به ګناهګار یم، ما به کړي ګناه نه وي. تم د دوی سره لګیا یې، تم د دوی سره سلا یې، تم د دوی سره ګویا یې، ته یې وایې زه خبرېږم، زه به نه لیونی کېږم. مننه. اخري بند درته ویم چې ډېره مننه. زه به دا نظم زما د شاعرانو ملګرو ته ډالۍ چې زه به نه لیونی کېږم. د نامې دپاره لیکو، د جامې دپاره لیکو، د پښتو په مرۍ غلي، د شملو په مرۍ غلي. زه له تا ځنې بېزاره، ته زما ځنې بېزاره، زه په تا باندې بد لګم، ته په ما باندې بد لګي. ځکه لر یم او کبر یم، د خپل ځان سره پشر یم، ځکه ټول پرهر یم، در په در یم او نهر یم. د حساب نه مو وباسي، د کتاب نه مو وباسي، قسم په خدای ورکوي مو، د نصاب نه مو وباسي. ته هم پوهه، زه هم پوهه، ته هم غلی، زه هم غلی. ستا خپل څه مفادات دي، زما خپل څه مفادات دي، او زما او ستا په شر کې د چا بل څه مفادات دي. یا دانش ښه پوهېږم چې یو کېږم نوره کېږم، په ډېر کم قیمت خرڅېږم، زه به نه لیونی کېږم.